الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. هو الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، وصلى الله تعالى على خير خلقه الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم. سورة شورى انزشتما سپارا آيات نمبر 51 52 53 سورة شورى انزشتما سپارا آيات نمبر 150 250 350 داد سورة شورى آخری آيات نجد عزت مند د دې سبق نه مخکې الله پاک خپل قدرتونه بیان کړ. الله پاک فرمای، زما دا قدرتونه دي، زه څه څیز پیدا کوم، په کوم هیئت او په کوم شکل یې پیدا کوم، پیدا کولی شم. زما دا قدرتونه دي، څوک بغیر مور او پلار نه پیدا کړم، څوک بغیر د موره پیدا کړم، څوک بغیر د پلاره پیدا کړم. دغه رنګې چاله الکان او جنکې دواړه ورکم اولاد، چاله چې دی نو جنکې صرف ورکم، چاله صرف الکان، چاله اړو ورکوم نه. دا زما قدرتونه دي، زما مصلحتونه دي، په دې باندې زه پوهېږم، بل څوک نه پوهېږي. الله خپل لوی شان بیان. الله پاک دې وروستو دې نن سبق کې هغه خپل قدرت بیانوي، خپل لوی جلال او لوی شان بیانوي. الله پاک فرمایي چې ما سره څوک خبرې نشي کولی بالمشافهه، چې ما سره مخامخ ما ویني او ما سره څوک خبرې. الله فرمایي دا طاقت څوک نه لري. ما سره چې څوک خبرې کوي، یا زه یو حکم هغوی ته بیانوم، یا څه خپل تعلیمات هغوی ته ورکوم، نو د هغې مختلفې طریقې وي. عزتمندو هغې ته وایي وحی، چې الله پاک چاته یو خبره ورکوي، یو حکم ورکوي، هغه په کومه طریقه باندې. الله پاک خپل برگزیده پیغمبران انبیاء کرام علیه الصلاة والسلام دی دنیا ته رالیږلي دي، او هغوی ته یې خپل احکامات ورکړي چې دا زما بندګانو ته بیان. اغه احکامات عزتمندو پیغمبرانو ته چې ورکړي دي، نو هغې ته وحی وایي. اوس عزتمندو د هغې شکل څنګه دی؟ په دې آیاتونو کې خدای پاک د هغې شکل بیانوي، چې په کومه طریقه زه د خپلو بندګانو ته هغه خپل احکامات را رسوم. په دې آیات کې الله پاک هغه بیانوي. خو الله پاک اصل مقصد د دې خلاصه د دې سبق دا ده چې الله پاک وایي زما دومره لوی جلالي شان دی، ما سره څوک مخامخ کیدی نشي، چې په دې دنیا کې دې اوسېږي او هغه دې ما سره بالمشافهه میلوشي. لکه حضرت موسی علیه الصلاة والسلام الله ته سوال وکړ، یا رب العالمین، چې زه تا ووینم. الله پاک ورته وفرمایل ما لیدې نشي، او زه دا خپل تجلی په دې غر باندې عیان کوم او ښکاره کوم، ته د دې غر حالت ته وګوره.
هغه غر ټوټي ټوټي شو. حضرت موسی علیه السلام بې هوش را پرېوت. غرض دا دی چې زما جلال او شان هغه څوک برداشت کولی نشي، هغه دا غرونه نشي برداشت کولی. ای انسان، ته به څه برداشت د دې دنیا په سترګو باندې؟ الله څوک مخامخ لیدی نشي، نه یو انس او نه یو جن. دا الله جلال دی او دا الله شان دی. هغه خدای پاک دې سبق کې بیانوي. الله پاک فرمایي وما کان لبشر، په طاقت کې نشته د یو بني آدم، مناسب نه دی یو بني آدم لر ان یکلمه الله چې خبرې وکړي دې خدای پاک سر چې چې الله وسره خبرې وکړي، الا وحیا، مگر په اشارې سره. دا اوس د هغې قسمونه دي عزتمند، په کومو کومو طریقو سره الله خپلو بندګانو سره خبره کوي، هغه خپل حکم ورته بیانوي. عزتمند، د هغې مختلف شکلونه دي، د هغې مختلفې طریقې دي. یو خدا دی عزتمندو چې دا دلته کوم ټکی راغی، الا وحیا، وحی وی القا فی القلب. الله یو خبره د یو بنده په زړه کې واچوي. الله دا څومره پیغمبران رالیږلي نیکان صالحان خلک، دا هغوی زړه کې یو خبره واچوي. القا فی القلب، پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث القی فی روعی، وی زما په زړه کې دا خبره واچول شو. اوس دا په زړه کې خبره اچول عزتمندو، دا په ویښه باندې هم کېږي. یو سړی ویښ وي او زړه له یو خبره راشي، او دا په خوب کې هم کېږي. کله کله سړی داسې ښه خوب وویني لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته چې کله لا وحی نه وه راغلی، نو دغسې خوبونه به یې لیدل. نو د پیغمبر خوب چې وي نو هغه هم وحی وي. او کله کله خپلو نیکانو بندګانو ته الله پاک زړه کې واچوي، نو یا په ویښه ورته یو خبره واچوي، او یا چې دی نو ورته په خوب کې خبره واچوي. او دا عامو خلکو ته هم کېږي عزتمندو. دې دپاره ضروري نه ده چې خامخا دې پیغمبر وي. لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته به همدقسې القا کېده، زړه کې به ورته یو خبره واچولی شوه. یا چې دی نو واوحینا الی موسی، الله پاک قرآن مجید کی فرمائلی چې حضرت موسی علیہ السلام کله پیدا شو نو مور سره غم شو. الله پاک مور ته په زړه کې دا خبره وغورځوله. الله فرمایي و اوحینا الی موسی، مونږه القا وکړه د موسی علیہ السلام د مور په زړه کې دا خبره واچوله چې دا موسی علیہ السلام یو بکس کې بند کا، او هغه بکس دریاب ته ورواله. دا خبره مې ورته زړه کې واچوله. اوس د موسی علیه السلام مور خو پیغمبره نه وه کنه. نو دا القا خدای پاک خپلو عامو بندګانو ته هم کوي. غرض دا یې دې ځای کې چې الله پاک فرمایي زه خپلو بندګانو ته القا وکړم، په زړه کې ورته یو خبره واچوم، اشاره ورته وکړم. وما کان لبشر، نه دي مناسب یو بني آدم لره، طاقت کی نشته د یو بنی آدم ان یکلمه الله چې خبرې وکړي د سره خدای پاک، الا وحیا، مگر په اشارې سره. دا په زړه کې اشاره ورته واچوي، داسې یو القا ورته وکړي، یو خبره ورته ورغورځي، یا په ویښه یا په خوب. دا یو صورت شو عزتمند. او من وراء حجاب، یا د پردې نه هغه طرف منځ کې پرده وي. الله پاک چا سره مخامخ خبرې نه کوي، منځ کې به پردي وي. لکه حضرت موسی علیه الصلاة والسلام کوه طور کې الله پاک ته وفرمایل رب ارینی انظر الیک، یا الله ته ما ته ځان وښایه چې زه ته ووینم. الله پاک ورته وفرمایل لن ترانی، ته ما نشي لیدلی. خبرې ورسره وکړې، دا خبرې ورسره الله کوي، خو منځ کې پرده وه. او عزتمندو، دغسې خبرې چې منځ کې پرده وي، دا عامو بندګانو سره نه کوي، دا خدای پاک انبیاو سره کوي. دا لکه موسی علیه الصلاة والسلام سره کوي. نو یا دا طریقه ده چې الله پاک چا سره خبرې کوي د پردې نه هغه طرف. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه معراج په شپه الله سره خبرې شوي. دا بیا یو اختلافي مسله ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام بالمشافهه کړي دي، منځ کې پردې وي او که نه وي. نو عزتمندو، بعضې علما وایي چې نه پردې ختمې شي، خو الله یې لیدې دی. خدای چې د دنیا په سترګو خو نو که
اخو دنیا سر جنه بیا خو عالم بالال اخو دا عالم د دنیا نو لدی وجن علماء وی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله بالمشافه لیدی خو په دې ستر ګنا د دنیا په ستر ګنا هغه عالم بالا او دا غي سترګي د دې دنیا په ستر ګو باندې الله څوک نشي لیدی که خبرې وسره کوي نو په پرده کې به کوي منځ کې به پرده وي او هغه حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام سره یې لکه کړي وي فکوی کوي نو یو خدا سره او من وراء حجاب یا د پردې د هغې طرف او دریم صورت عزتمندو او یرسل رسولا یا رولیږي یو پیغام روړونکي یو فرشته فیوحیا پس وحی وکړي باذنه په حکم د خدای پاک ما یشا هغه چاته کې خوښ الله چاته رالیږي وحی نو یو فرشته ورته رولیږي لکه دې پیغمبرانو ته به فرشتې راتلې حضرت جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام د دغې لپاره مقرر دی څونه پیغمبران چې راغلي هغوی ته حضرت جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام وحی راوړې ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته هم وحی راوړه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ما دوه پیرې پیغمبر حضرت جبرائیل په خپل شکل کې لیدې په خپل شکل کې چې حضرت جبرائیل کوم خپل شکل دی نو په هغې کې دوه ځله ما لیدلې یو په غار حرا کې چې لومبی وحی ما ته راوړه نو عزتمندو 50,000 وزرې د حضرت جبرائیل خپلې دي او یو وزر چې خور کې نو ځمکې او اسمانونو اکینارو ته ورځ دا افق ټول پټ دا یو وزر چې خور چې دا نورې وزرې بلاسي د دې وجې نه پیغمبر علیه الصلات وسلام ډیر زیات او یاری داغ داغ شکل او قرآن کې داغې ذکر راغلی دی چې کله کور ته راغی نو حضرت خدیجی رضی الله تعالی عنها ته فرمای زملونی زملونی ما باندې صادر راواچوه ما را اونغاړه په صادر کې یخنی مې شوی داغ ډیر هیبت د وجې ده چې حضرت جبرائیل یې په خپل شکل کې یو په دقه غار حرا کې یې لیدله او یو د معراج په شپه باندې د معراج په شپه په دقه خپل شکل کې حضرت جبرائیل راغلی دی او لیدې دی او بیا اسمانونو ته بوتلی دی او بیا سدرة المنتهی عزتمندو چې بالکل اووم اسمان یا شپږم اسمان د علماو اختلاف دی هلته یو بیری بوټی دی دغه انتها ده هغه ځای کې حضرت جبرائیل پاتې شوی دی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیا مخکې تللی دی نو د معراج په شپه باندې حضرت جبرائیل په خپل شکل کې لیدې دی دا نوره وحی چې به راتله نو هغه به مختلف طریقو سره یا چې دی نو مخامخ حضرت جبرئیل علیه السلام به راغی خو د یو انسان په شکل اکثر به د یو صحابي دحیه کلبي رضی الله تعالی عنه اکثر به د هغه په شکل کې ورته راغی یا به داسې د مچو بنګار شانتې و پیغمبر علیه السلام باندې به وحی راغله داسې تلی به والي کېدې لکه د جرس دا تلی چې والي کېږي خدا وحی به دومره زور و چې پیغمبر علیه السلام به په یخ ژمي کې خولې خولې په دغه شکلونو کې دا وحی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته راغلی نو دا درې قسمه طریقو سره عزتمندو یا خو یو بنده ته الله په زړه کې واچوي یو خبره هغه که په ویښه وي او که په ودو وي او یو دا دی چې د پردې شاته لکه موسی علیه الصلاة والسلام خبرې کړي دي الله سره او یا ورته فرشته راغلي جبرائیل علیه الصلاة والسلام هغه یا په خپل شکل کې راځي یعنی یو انسان په شکل کې راځي د دې درې طریقو نه علاوه عزتمندو الله سره څوک خبرې نشي کولی څوک په چا کې دا طاقت نشي الله پاک دا آیات غوندې طریقې سره فرمایي وما کان لبشر طاقت نشته د یو بني آدم ان یکلمه الله چې خبرې وکړي د سره خدای پاک دا طاقت په انسان کې نشته الا وحیا مگر دا اشاره باندې او من وراء حجاب یا دا پردین آغا طرف تا او یرسل رسولا یا رولی دیو استازی فیوحیا پس وحی کیوتا بی اذنه پا حکم قل ما یشا آغا چیخ وخیش انه بشک دا خدای پاک علی دیر لوی ذات او چت ذات حکیم او دا حکمت خاون
دا الله پاک خپل قدرتونه کوي خپل جلال کوي. پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته الله پاک فرمایي چې دقه مونږ تا ته یو فرشته راځي وكذلك مدقرا اوحينا اليك اوحينا فمانا انزلنا لراليق منغتا روحا يو فرشته من امرنا بحكم قلبان الله تعالى بارم يو فرشته مقرر ده حضرت جبرائيل عليه الصلاه والسلام اغتا ترازي او واحده ترود نبي وحينا مخي الله فات فرماي وما كنت تدري اي پیغمبر وما كنت نويت تدري كيدون كي مال كتاب كي كتاب تشيدي ولا الإيمان أو إيمان تشيدي تمخ كده كتاب وده إيمان ننوي خبر يعني ده وحي نرستو خبر شو كي فرشتا ده ترى إذا من دو داتا كي لقزان سر ياد ساته الله پاك ديزا كي فرماي سی اے پیغمبرا دا وحی دا راتلونا مخ کتا تا حس معلومات نو چی دا ایمان سشی او دی قرآن چی عزت مندو مونگا دا پانی علو نو دی که نور خبری دی دا نور و پیغمبرانو متعلق اللہ پاک دا پیغمبرانو مخ کی اغوی تا ایمان خودلی دی او دا پیغمبر علیہ السلام متعلق ہوئی چی وما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان اي پیغمبر تا ته هیڅ پته نه و چې کتاب څه شی دی ایمان څه شی دی حالان چې موږ قران مجید وګورو نو قران مجید کې څه دی دا يحيى عليه السلام متعلق قران مجید کې راځي واتيناه الحكم صبيا ورکړو موږ د تا علم او حکمت په ماشوم والي کې يحيى عليه السلام ته په ماشوم والي کې ورکړو نا علم وحكمت نا عيسى عليه الصلاة والسلام متعلق راجي في عيسى عليه الصلاة والسلام فزانقوك بروتي او غفر ماي اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا ما ته خدا منز عمره کړی شوی دی زکات حکم عمره تکړی شوی دی مور او پلار سره د نیکی حکم عمره تکړی شوی دی زی پیغمبر ګرځولې ما ته کتاب را کړی شوی دی عزت مند دا په ماشوم والی کې عیسی علیه السلام حضرت یوسف علیه السلام متعلق راځي په سوره یوسف کې چې کله دته رونو پړې په مره کې واچو کیته ورخته نو الله پاک فرمائی اوحینا الیه لتنبئنهم بامرهم هذا لدی دا حالت تا زتا تخکارکم اے یوسف علیہ السلام فما شموالی کی حضرت یوسف علیہ السلام خبرداری و تورکلی شوی دی حکمت و پویا و تورکلی شوی دی حضرت اسماعیل علیہ السلام متعلق راضی چکل اپلا حضرت ابراہیم علیہ السلام متوو چی ماتا دا اللہ حکم نسی زتا زبہ کم نستاثر رائے دا زسو کم نو حضرت اسماعیل علیہ السلام لا معشومو دا معشوموالی پا حالت کی وطوی افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین چی دا اللہ کم حکم دے اغا اکا تبا بیا دا صابرین نما بیا مین زبا دیر صبر کم انشاء اللہ دا هدایت ته چې الله وته کړو دې پیغمبرانو ټولو ته وګوره په ماشوموالي کې چې دینو الله پوهه او حکمت او د ایمان هغه طاقت ورنصیب کړو د پیغمبر علیه السلام متعلق راځي دا اوس چې مونږ وو ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ته نه پوهېدې چې کتاب څه شی دی او ایمان څه شی دی د ټولو پیغمبرانو ته الله هدایت کړو او پیغمبر علیه السلام ته نو کړو عزتمند لک شانتي حقیقت ته وکتل پیغمبر علیه السلام ته د نبوت نه مخ عزتمند دغه هدایت دا وو کله چې پیغمبر علیه السلام په ماشوموالي باندې خپل تره ابو طالب صاحب سره شام ته لاړ
پدغه سفر کې نا اغوی ملاقات چې دین یو راهب سره شو او بحیره راهب بحیره چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وکتل نو علامات د نبوت پکې وتخکار شو او بیا د امتحان غشته چې را دا هغه پیغمبر دی او کنه دی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی ته په لات او په عزا باندې قسم وکړه نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ماشوم دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وته فرمای لا تسالنی بهما فوالله ما اغضبت شيئا قط بغضهما ما ته دا خبره مه کوه چې په لات او په عزا باندې قسم وکړه زما دې قسم په خدای چې زما دې دواړو سره ډېر بغض دی ډېر نفرت مې دی دا هغه هدایت دی چې الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ورکړی دی څنګه نورو پیغمبرانو ته یې ورکړی دی دغه هدایت الله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې مچولی عزتمندو نو د دې بیا څه معنا ده چې ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان نو وحینا مخکې تا ته هېڅ د ایمان پته نه وه ایمان پته خو ورته دغه ده وګوره وایي د لات او د عزا نه نفرت دی بغض مې دی وته عزتمندو علماو د دې جواب کړی دی دا اصل کې داسې دی اے پیغمبر کستا راهنمائی مونږ نه وکړي زمونږ مهرباني نه وا نو ما كنت تدري ما الكتاب ولا وګوره اوس خبره جوړه که زمونږ مهرباني نه وا الله وای که زما مهرباني نه و نو ما كنت تدري ما الكتاب ولا نو تا ته بیا معلومه نه و چې کتاب څه شی دی ایمان څه دی ولكن جعلناه نورا لیکن وګرځو مونږه دی قرآن مجید لره ولیکن جعلناه لیکن اگرزو منگا دی کتاب لره دی قرآن مجید لره نورا یو رنا نهدی بهی چی منگا هدایت کو پا دی سر من نشا اغا چی زمون فخشی من عبادنا دخلو بندگار دا کتاب انتا ترو لیگا بیا چی تو نور خلق تا فدی باد سی لارو ہے دا دی رحنمائیو وانك لتهدي الى صراط مستقيم وانك بشك لتهدي هدايتك خدنك الى صراط مستقيم اغني غلال خلق تني غلال خي كما لا صراط الله اغلار دخل يطاق الذي هغله تهدي خد يطاق دطار ما في السماوات اغتي باسمانون كدي وما في الارض وغتي بزمك دا سی رب دی چی دا غی لار دا دا غی دا غی رب لار دا دا غی لوی ذات لار اغا تخلکو تخی علا خبر دا الاللہ خدای پاک طرف تا تصویر الامور واپس کیگی طول کارونا طول امور اغا اللہ تا واپس کیگی عزت مندو حضرت حسن بصری رحمه الله یو جنازہ کی شاملو جنازه او شو د یو مړي تدفین شو خوره په واچول شو حسن بصری رحمت الله علیه ډیر زیات او جړل د سترګونو اختلال وې دومره اختلال چې دا قبر غ خوره لمده او بیا او فرمایله خلکو د دې دنیا انجام چې دینو هغه قبر اور اخرت ابتداء دې نو هغه قبر په دې دنیا باندې ناس کول او دې سره مینه محبت کول دا حماقت دی ځکه دې دنیا انجام چې دې نو هغه قبر نو بیا ولی موږ دې دنیا سره مینه محبت پکار خدا دې اخرت سره مینه محبت وکړي ځکه دا قبر چې دې نو هغه دا اخرت دا منزل نړون به منزل په کاردار چې موږ هغه سره مینه محبت دی دنیا باندې ناز نخریو دا دنیا پاتې کیدون علا خبر دا الی الله خدای پاک ته تسهیل الامور واپس کېدل دا ټول کار دوباره راځه په قرآن وما كان لبشر
طاقت د یو بنی آدم نشتا ان یکلمه الله چې خبر یو کې د سره خدای پاک الا وحیا مگر په اشاره باندې القاوت او من وراء حجاب یا رستو د پردینا او یرسل رسولا یا رولیگی وتا یو استاد یو فرشتا فیوحی بی اذنه وحی وتوکی پخف الحکم ما یشاغ چخو خیوی سحکم و ترادی انه بیشک دا خدای پاک علیون لوی ذات تی اچت ذات تی حکیم و خاوند حکمت تی وَكَذَلِكَ اُنْدَقَّرَنْجِ اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَحْيُكْرَ مُنْغَ تَعْتَ اے پیغمبر روحاً من امرنا وَكَذَلِكَ اُنْدَقَّرَنْجِ اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ روحاً وَحْيُكْرَ مُنْغَ تَعْتَ روحاً دَدِي قُرَان مَجِد دَرُوح نَمْرَات قُرَان مَجِد دِي عزت مَن من امرنا پا حکم خپل تاتن دا کتاب راولے ما كنت تدري نویت کی دن کے مل کتاب او چه کتاب تشے دے ولل ایمان او ایمان تشے دے تپا دے بانو مخ کے خبردار نوی کہ زمونگا مہربانی نوانو اللہ فرمائی دا زمان مہربانی وچے تا تا ما کتاب اندر کو ایمان مندتا او خود ولیکن جعلنا ہو لیکن گرزول دے منگا دی کتاب لرا نورا رانا نہدی بھی ہدایت کو پا دے سرا من نشا وغچا تتیم فغشی من عبادنا دخپلو بندگانونا وَإِنَّكَ وَبِشَكَتُ لَتَهْدِي هِدَايَتْكَ خُودَنَكَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ نِيغِ لَارِتَ خَلَقْرَ بَلِي كَمَ لَارَ صِرَاطَ اللَّهِ أَغَلَارَ دَ خُدَي پَاكْ تَا الَّذِي هَغَلَهُ چِدَا خُدَي پَاكْ دَ دِي خُدَي پَاكْ دَ پَارَ مَا فِي السَّمَاوَاتِ أَغَا چِ پَاسْ مَانُنُو كِدِي وَمَا فِي الْأَرْضَ وَغَا چِ پَاسْ مَكَا كِدِي لَا تُولْ دَ خُدَي دِي وَدَغَ خُدَي لَارَ الا خبردار الى الله خدای پاک طرف ته تصویر الامور واپس کېدل د ټولو کارونو دی صدق الله العظیم اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار يا عزيز يا غفار يا ارحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.